د کور مخه ده د شیپټن وکټوریا فلډ پکې راغلی دی بیګا او سحر چې راپاسېدو بس دا ټوله اوبه او ډېره زیاته اوبه راغلي ده چاپېره د هر څه ټول کورونه چې دي دا په اوبو کې دي بند دي نو خو یو کار ښه دی چې بس ریسکیو والا او هلیکاپټر او مطلب پولیس او ټول خلک چاپېره ګرځي نو د هر سړي مدد که چاته د خوراک ضرورت وي خوراک ولا را رسوي که چاته مطلب کورونو ته اوبه ځي د شګو دا بورۍ راوړي دا ځای په ځای خورئ او هغه ځای هم یو ګاډی دی کیدای شي په نظر باندې راشي دا چاپېره بس دې پکې دننه ولاړ دي او بس موږ پکې بند یو بس دا خلک پکې ګرځي را ګرځي به دې اوبو کې حالن ساتي بس الله دې خیر پکې وکړي